سلامونه ملګرو، په دغه امید چې روغ جوړ به یې. څه شعرونه تاسو ټولو ترې ډالۍ وي. د غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي چې هر ارمان د زندګۍ په خوب کې وینم، هر ارمان د زندګۍ په خوب کې وینم، دا ستا واړه بېروخۍ په خوب کې وینم. د وفاتې پوره نهه کاله تېر شول، د وفاتې پوره نهه کاله تېر شول، زه اوس هم خپله بیا په خوب کې وینم. د وجود د هر اندام نه مې راتاو دی، د وجود د هر اندام نه مې راتاو دی، یو زنځیر د غلامۍ په خوب کې وینم. او په غمونو کې ورځ تېره شي نقیبه، په غمونو کې ورځ تېره شي نقیبه، زه به څنګه خوشحالی په خوب کې وینم. او غزل دی چې درپسې وینې مې د زړه له هر پر هره لاړې، درپسې وینې مې د زړه له هر پر هره لاړې، چېرته زما د ارمانونو سوداګره لاړې. پښتانه هغسې د پولې لارې شرطه ناست دي، پښتانه هغسې د پولې لارې شرطه ناست دي، د دنیا نورې قافلې څومره په بره لاړې. هغه سکون هغه ښکلا در پکې پاتې نه ده، هغه سکون هغه ښکلا در پکې پاتې نه ده، په اور ستی شوې د ګلونو پېښوره لاړې. د ډېرو خلقو د ایمان پته به بیا ولګي، د ډېرو خلقو د ایمان پته به بیا ولګي، ملا که ته چېرته یوه ورځ له منبره لاړې. زموږ دا ډېره بېوسي دي الله ورکه کړي نو، زموږ دا ډېره بېوسي دي الله ورکه کړي نو، راغلی نه وې رانه بېرته مسافره لاړې. او دا ستا په سر یې د هر چا سره پښتو کړې ده، دا ستا په سر یې د هر چا سره پښتو کړې ده. د خپل نقیب نه پسه داسې مروره لاړې، د خپل نقیب نه ولې داسې مروره لاړې. ډېره زیاته مننه ملګرو، خوشحاله اوسئ هر چېرته چې یې. بس کله کله دا زړه مو هم راډک شي، موږ وایو چې راځئ ملګرو سره شعرونه شریک کړو. خوشحاله اوسئ هر چېرته چې الله مو آباد لره. ډېره مننه.